د افغانستان دې چینل قدرمن لیدونکو سلامونه پله لرم روغ جوړ او خوشاله بیاست دا دې د کابل کارت پروان سیمه تاسو زموږ ملتیا وکړي ویډیو را سره تر پای افغانستان دې چینل ته سره سبسکرایب کړئ لایک کړئ شیر کړئ دا یادی Hey, this is Judy. Thank you.
Niye ki dışarım şeyim? افغانستان ټی چینل قدرمن لیدونکو بیا هم فرق لاست هلمن ویډیو مې تر پای کتلې وی او تاسو د خوښي وړ ګرځېدلې وی تر بلې ویډیوګانې چې موږ تاسو ته خسته ویډیوګانې خبرو تاسو زموږ افغانستان ټی چینل در سره سره کوي لایک یې کوي شیر یې کوي